ну и потом думаю, это из-за базар на боевых состровых. دا د نومان حمید الله و اسمت الله غبر مور د چې دوه کاله وړاندې د غزنی لاندلو څخه د جګړې له اوره د خوندیتوب په هیله یې غزنی ښار ته کډه راوړه، خو نوه خبره چې د جګړې د اور پر ځای به ترې اوبو درې زامن واخلي. د تېرې دوشنبې په ورځ درې ورونه چې عمرونه یې شپږ و او اته کاله و په داسې حال کې په اوبو کې ډوب سول چې هڅه یې کوله د ښار د ناپاکو اوبو د ډنډ پر سر پلاستیکي کڅوړه راونیسي، کور ته یې یوسي او په ساړه ځمې کې پرې خونه توده کړي. اته زه بدای بدالوم، خبر مې نه کوي. اته ما هغه نجلۍ مې پسې والښتوله، سې ورغله غوجی ورېلنډ کور ورته ووېدی. هغه د تذکر یو وړ، اته ما ته دی نه ویسي، ما ورته وایي ژوندي دي، له اوبو دغه کړي شپخانې ته یې وړې وس. د بېرته کور ته راغله، دی د مازدیګر ته دادوله شپخانې مو راوړله، او دا یې بیا سبا صافی دا پلان بوزن. ولې مدې ژلي وو؟ ولې خدوده؟ چې دا نستې مې نه وغېدې وو، خدوه نه شابه نه وو، د کور کې راغي دي دغو پلاسکانو بسمې وغېدې وو. یو ورور ډنډ ته لویږي، بل ورور یې د رانیولو هڅه کوله چې هغه هم ډوب سو، دریم هم همداسې. د دوو تنو مړی هغه صحت او د یو مړی یې سبا سهار پولیسو له ډنډه راوویست. کانو بس دغه پلالې راجار کولې، دغه باغې دته به دا مختوش پولې والی وه چې به تلو ماښام ته بیا یو دوه ګاډۍ راوړې، کله بیا درې راوړې، بس له دباغو یې راټولولې، دا مځکو چې ته خاشي دي په ګوره، دا ټولې دي، دا پلالې دي، بس دا چاپ غورځولي دوی به راخیستو راوړلو. دا هر څه غریبۍ ورپېش کړل، له اوره راتښتېدلې وو، اوبو یووړل. د مړو سوو ماشومانو پلار وایي په مزدورۍ پسې له کوره وتلی وو چې زنګ پسې راغی او ورته وویل سول روغتون ته راسه.